الله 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 الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. درود شریف ہوا ہے. اصحاب الفیل لکہ سنگ چے اصحاب الکہف اصحاب الاخدود نا اغا دوارا خو مومنانو اصحاب الفیل کافران او جہنم تتلی دی. د دې نمخ کې دا خبره تیره شوې ده چې اصحاب الاخدود چې دینو هغه اوس وزولې شو شهیدان شو په خندقونو کې او دا یمن کې او دا حساب کتاب اوس دا چې دینو د سعودي حصہ ده هغې وجه دا ده چې دغه علاقې چې دي نو دا د سعودي د یمن نه قبضه کړې دي نو دا د نجران حصه ده او نجران اوس په سعودي کې دی. په هغه وخت کې چونکې دا د یمن حصه وه او د یمن باندې حکومت د مشرک حاکم و زو نواس هغه تذکرہ پدې دو جمعو کې تیره شو او دا خلق چې نو دا خو عیسایانو چونکې نو د عیسایانو پرب عیسایانو کوله نو دو غټ طاقتونه دا عیسایان یو روم اوس هم هغه د عیسائیت مرکز دی په دنیا کې اٹلی او بیا په اٹلی کې یو خاص ځای دی هغې ته ویټیکن وایي ویټیکن سیټي هغه د عیسایانو مرکز دی او هغه وخت کې ومو او دویم مرکز د عیسایانو چې و نو هغه حبش اوس وخت کې هغه ځای ته ایتوپیا وایي د توریانو روم چې دی نو دا سپینو اوس هم سپین دی او ایتوپیا چې ده نو دا تور خلک دی نو دې دواړو دا اتحاد وکړه چې د دې اصحاب الاخدود انتقام به اخلو نو هغې ولګېدل او په دې یمن یې حمله وکړه او یمن یې قبضه کړه. په پته پوه شوې نو یمنیان لګېدلي وو د یمن حاکمان او هغې اصحاب الاخدود وژلي وو او روم او حبش دا را یوځای شو او دا یمن قبضه کړه.
او په یمن باندې عیسائی تسلط راغی. نو د حبشو د طرف نه چې کم سړی د یمن گورنر شو نو هغه ته په حبشه ژبه کې ابرهه وې، او دغې ته په هغه کې په عربی کې دې ته ابراهیم وې، د اصل کې ابراهیم نومو په عربی کې، خو ابرهه باندې ځکه مشهور دی چې ابرهه وته هغې په خپله وې، او د ده د نوم سره یو ټکې دویم مشهورو هغه اشرم، ابرهة الاشرم، او اشرم پوزه پرې کړي ته وایي ښه، چې د چا نه پوزه پرې شوي. نو غالب دا وه چې د ده به پوزه چېرته کټ شوې وه ماته پته نشته چېره دا واقعي د ده نه پوزه کټ شوې وه او که نه، خو نوم یې دغه و اشرم پوزه پرې کړي ته وایي. نو ده دا اراده وکړه چې څنګه په حجاز کې، حجاز څه ته وایي؟ مکه معظمه، مدینه منوره، او د دې دا ماحول دې ته حجاز وایي. یعنې د دې خوشه علاقې دا حجاز ده. نو په دې حجاز کې د ابراهیم علیه السلام جوړ کړی شوی یو کعبه ده، او هغې ته خدا ټول عرب ورځي. نو زه دلته کې یو بل شی جوړوم او هغې ته به خلک راځي، او هغه به زمونږ کلیسایي، هغه زمونږ ګرجۍ، او هغه به د کعبې په شکل وي. نو دروغجن شی خو نه کامیابیږي، هغه خو سمې نه خوري کنه. لکه څنګه چې اوس بعضې بعضې خلک په دې زمونږ په دې دین کې او په دې کې داسې نوې شوشی پرېږدي کنه، شته کنه، فیسبوک ته ډک دی، نوې نوې شوشی را پرېږدي. نو هغه یو ورځ نیمه خو مشهور شي، او خدا ده چې هغه خو مستقل کار نه کنه، ځکه چې هغه خو اصل دین نه کنه، او دې چې د څه دپاره کوي، شهرت دپاره، نو هغه شهرت ورته حاصل شي اب ته نیمه. نو دم وی چې راشه یو کعبه جوړه کړه، نو یو لوی ځای جوړ کړه، او دا به کلیسا وه. عربی کې د عیسایانو هغه عبادت خانې ته کنیسم وایي، لام سره نه نون سره کنیسا. دا ټکی بیا اردو کې کلیسا استعمالی، گرجم ورته وایي. او چرچ ورته وایي په انګریزی کې. نو دی ډېر لوی جوړ کړ، او بیا خلکو له دې خبرې دعوت ورکو چې تاسو راځئ، او هلته کې چې تاویږی نو د هغې په ځای دلته تاویږی کنه. خلکو ته پته نشته عجیبه کار دی. د یو گمراه فرقې د طرف نه په دې بلوچستان کې هم داسې یو ځای جوړ شوی دی، وړه غوندې کعبه جوړه کړې ده، او خلک راځي او د هغې نه طواف کوي. خو د افسوس د پاس افسوس دا دی چې په هغې کې دننه د یو بابا قبر دی ښه، چېرته څوک پیر وي یا بار څه چی، نو د هغه قبر دی پکې، او بارې والا هغه شکل بالکل د کعبې په شان جوړ کړی دی، غلاف یې پہ اچولی دی، او خلک ته نه طواف کوي. باقاعده پکې د حجر اسود په شان ځای جوړ کړی دی. دا زمونږ دپاره د شرم کار دی، او د دې حکومت دپاره. نو تم داسې یو شی جوړ کړ. په بعضې روایتونو کې دا هم راغلی دی
اگر چې دا صد حدیث روایت نه ده، تاریخی خبرې دي، او تاریخی خبرې ضروری نه ده چې خامخا دې غنې دروغي دروغ نه، خدا دا چې د حدیث رسول په شان په سړی اعتماد نه کوي، نور خو ډېر کرته بریشای. او هغه دا و چې یو قریشي سړی تللی و، نو هغه چې قریشي و د مکې و، نو خو دلته دا کعبه لیدلې وه، بیت الله شریف خو لیدلې و، چې د دې خلک څونه تعظیم کوي او ښکلی یې او سکه سکه آنه چې لاړه نه هلته دویم ولیده، نقار ولا ورغه چې دا سکه دی. نو دا د عیسی علیه السلام نه تقریبا په نیم سوه کاله پس دا د دا ابرهه دا ملک قبضه کړی و، ښه ده یمن بیا پکې ښه موده تیره شوه. نو دا تقریبا یعنی شل کاله پس د بیا دا کعبه جوړه کړې وه په 571 یا 570 کې یا 571 کې، او دا هم دغه کالو چې په کم کال باندې نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شوی دی. نو دا قریشی چې لاړه نو بس هلته کې وکاته چې کعبه د نه جوړ پسې طریقه و ته دن نه ورا، او کعبه خو ویلې کېږي څلور کوټه عمارت ته، نو دن نه پکې تللی دی او ایک او دو پکې ولې وکړو. خو همداسې حدیث رسول نه دی ګورې، ښه ځکه پیغمبر پاک خو لا پیدا نو، نو بس چې ده ته سپایان ووایې که نه، او چا ویلی دی چې ده پې غلاف اچولی و، نو بس چا ویل هغه غلاف وسوځو، دا ډېره قاره. نو چې ده دا وکاته نو بس جوړو اور یې واغشته. ویخه تاسو زما کعبه روانوې، زه به ستاسو هغه اصلي کعبه روانوم. اوس نو ډېر غټ لښکر ځان سره را په مخه کا، چې د هغې تعداد 60,000 وه. 60,000 فوج به هغه وخت کې را جمع کول ډېر ګران کار و، ګورې دا د اوس زمانې خبره خو نه ده. 60,000 کسان را جمع کول ګران کار و د فوج په طور باندې، او هغې کې څه بعضو کسانو لې اوښان ورکړو، ټولو سره نو ګورې، ښه دونه ډېر اوښان 60,000 اوښان کوم ځای اوښان نه اتیا نه اوخان خو به و اتیان، او عام طور باندې عرب ګورې د اتیانو نه مانوس نه دی هغې سره، عربو کې اتیان نی اوخانی اسونه او غواګانې اچیلې خوی میخیم نی ګورې، ښه او الله دې مونږ ټول بار بار حج عمرې لبوزي، نو هلته چې سړی قربانی کوي که نه د اختر کې حج کې، نو میخه به په سترګو ونه وینې ګورې، میخه نی هغې میخه په چړیاګر کې ودرئ، خلک یې تماشې له راځي وي، لکه داسې لویه بلا ده، لویو شی دی تک تور بلا ولاړه ده. نو اتیانو نی، او دا خو در اوستې وي او سو دونه ډېر نو، او یو ډېر کر و فر سره را روان شو. نو دقه علاقه چې کوم ده، دا نجران دی لار کې ده، او بیا په اوس وخت کې خو پکې ده ابها راځي په لار کې، او خمیس مشیت راځي، او بیا طائف راځي، دا ټول دی لار کې راځي داسې. نو طائف ته چې کله را ورسید که نه،
اولار کې داسې بعضې خلق او چغی ته کله پته ولګېد چې دې د کعبې ته د نقصان د رسول د پاره روان دی، نه هغوی ول مقابلې لره ووته ښه پوره پوره ډلې د عربو، او دې خو پوره وسله بند و پوره شی و، نو چې څوک ول مخې له راتله نو بس هغه به یا قتل کوو یا به گرفتار کوو، داسې آسان کار نه و د سره مقابله کول. نو طائف ته چې کله را ورسېد نو دې خلکو ته پته ولګېده چې دا خو یو لوی قوت دی، نو دی ورسره سر نګون شو بیا بس ټکتا، بلکې خپل یو سړی یې مور سره کړ وېدې به درته د مکه پورې لار وښیي، ځکه چې دا ابرهه د دې نه مخکې خو په دې طرف نه و راغلی، دا مکه وته نه و معلومه، او دا طائف خو اوس یو جرنیلی روډ دی کنه په هغه وخت کې سو، نو دی به درته دا لار برابر کړي. دا هغه سړی نوم ابو رغال و، او دا ډېر بېغیرته سړی و، د ابرهه ته د کعبې د روانولو دپاره د مکې لار سمه کړې وه، ښه نو دا بېغیرتي وه کنه، لکه زموږ مخکنو حکمرانانو چې امریکې ته د افغانستان دپاره اډې ورکړې وې چې اوروې پې دا بمونه او ځمکه زمونږ استعمال کې، دا د بورې غال بچی دی، او هغه بیا په لار کې مردار هم شه بورې غال، او ډیر موده چې خلک په هغه لار باندې تله نو دا بورې غال په قبر به د کاڼو باران کو، خدای دې به تباه و برباد که چې تا د کعبې دروانولو دپاره ابرهه ته لار سمه کړې وه. او بیا نږدې را ورسېد مکې مکرمې ته، نو دا مینا او مزدلفه دي، کوم چې په حج کې خلک ورته ځي که نه، مینا ته ځي او مزدلفې ته ځي، نو د مکې مکرمې نه چې بنده بار شي په دغه روټ باندې، نو مینا راځي او بیا مزدلفه راځي او بیا عرفات راځي، نو د دې مینا او د مزدلفې په دې منځ کې یو ځای دی او هغې ته وادی محصر وی، نو هغه وادی محصره پورې دی را ورسېد، او د حج په موقع باندې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مزدلفې نه مینا ته کله راته او د وادی محصر ته را نږدې شو، نو وی فرمایل وی د دې ځای نه تیز تیریږي، زر تیریږي، ځکه چې په دې ځای باندې د کاڼو باران شوی دی او د عذاب په طور باندې د ابرهه په لښکر باندې، نو اوس هلته کې بورډ هم شته دی په هغې لیکلي دي چې دا وادی محصر دی، هلته به نه ایسارېږي چې کله بنده حج له لړ شي، نو هغه ځای باندې اکثر پیاده خلک تیریږي، ټرین هم شته خو چې څوک پیاده تیریږي نو هغه به فوراً بس ځي. نو دغ کل تک تپوس وک و دل تک داسې معتبر خلق سوک دی د دې مکه، او التا د مکه مکرمه د خلقو اوخان سره دل، ځکه مې نه خودون لره نه دا، نو د اوخان مل لره لره تل د سر د پاره، نو خو بلا اوخان دغه کړه اونیول، او بیا تپوس وکوې د مکې د خلکو لوی سردار څوک دی او د اوخان د چا دی، نو هغې ورته وې هغه لوی سردار چې د څوک دی نو د اوخان هم د هغه دی، وې دا څوک دی، وې دا عبدالمطلب دی، نو عبدالمطلب د رسول الله صلی الله علیه وسلم نیکو د پلار پلار او د عبدالمطلب لس زامنو ښه
او زمون د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلار عبد الله د ټولو کشر زویو د ټولو کشرو نور مشران سړیو دا غنه ډیر ابو طالب او ابو لهب او عباس او حمزه او حارث او زبیر نورم نو دې کې سجم دی وو سب کې دي شي پنم نو هغه خلق را له عبد المطلب پسې او هغه ته د مخ کې نه پته لګېدلې وه نو د سیرت په کتابونو کې لیکلي دي چې عبد المطلب د قریشو ټول مشران سپینګیری راجم کړل او د کعبې غلاف یې ونیو وایي خدایه د دې لښکر سره د مقابلې توان زمونږ نشته ظاهره خبره ده چې په ټوله مکه کې خو له 7000 کسان هم نه پوره کېدل او د هغه تش لښکر 6000 وو نو دې سره چېرته د مقابلې توان وو په خندق کې چې کوم دی نو لږ کسان دي ټول را جمع کړي وو چې پیغمبر پاک سره کله مقابله ونو امې داسې څه بې شمېره خلک خو نه وو او د هغه تش لښکر جنگجو کسان 60000 وو او دلته خو په کلي کې خزی د دنیا او ماشومان د دنیا خو جنگ والے نه نو مونږ خو جنگ نشو کولی نو د کعبې پردې ونیوې دا غلاف او باوجود د دې چې په دې خلکو کې اکثریت مشرکانو ګورې عبد المطلب بنو دو بس داغه باره کې خاموشي بهتره ده خو دا باقي خلکو کې خو اکثریت نغو مشرکانو خدا دا چې کله سخ وخرا شي که نه نو بیا دا مشرکان هم نور څه پرېږدي ګورې الله طرف ته متوجه کېږي دا ته وایمه ګورې او داسې کارو چې عمران ابن حسین رضی الله عنه یو صحابي و خدا حسین په سواد سره دی په سین سره نه دی نو د دې عمران پلار چې و حسین نو دی یو پیره پیغمبر پاک ته مخامخ شه نو رسول الله ورته وی حسین کم تعبد الیوم الهن وی ته نن روزی ته د څونه خدایانو عبادت کې هغه ورته وی سبعا د وو خدایانو وو خدایان منم واحدا فی السماء و ستا فی الارض شپک پزمکا منم ایو پا اسمان کی منم نو پیغمبر پاک وطوی ویچکل دربان سخت راشی ون خلی کنا پسکی نو بیا کم خدای تا آواز کی اگر لاندی اگر کنا برا تا وی نبیا خو اگر برا تا آواز کوم اگر لاندی خورا نبیا ایری نو خو ازم نتا دقا ویم کنا چی اگر برا خدای ری بس دا نور خواسی گپ شپ دی دا خواسی لوٹے و خٹے و سوٹے و اس پنی لرگی دی او چې دا خبره خدای عبادت سکونه کې نو هغه بیا کله د غوا د سټو عبادت کوي لکه هندوان چې کوي خدای والی غوا ته مور وای ښه او خدای موته وای مور موته وای او عجیبه خبره دا ده چې غوی ته پلار نه وای بیل ابو گاو ما ته خو وای کنه خو بیل ابا نه وای کنه چې غوا د مور نو خو غوی به د پلاری او سخی به د روري او سخی به د خوري که نه او دا میخ هم کېدی شي چې دا د تروري لکه چې دا غوا میخه خو داسې ترور غون داسې د ترور ماما زامن غوندې کېدي که نه دا اوس خبرې دي نو بیا د غوا سوټي هم خوري ځکه چې وایي دا زمونږ مور ده نو خدای دې تباه که د مور سوټي د مور غه خو څوک خوري کړو مور دې میزه توبه خو چې د خدای د چا په زړه د گمراهۍ مهر ووی که نه نو خو څه کوي نو او نو پیغمبر پاک ورته وی په یو الله باندې ایمان راوړه هغه چې کوم ته اسمان والے منې بس په هغه ایمان راوړه دا نور ختم که نو بیا به درته زه داسې دعاګانې به درته وښیم نو بیا هغه مسلمان شه بیا پلار روزوی مسلمان
نو مشرکانو ما د توي چې عبد المطلب صاحب نه ادو مخ نور خلق خو مشرکانو خو ټول راغوختل ویراشه نو ټول د کعبه پردونه وغلاف نو باوجود د دې چې د کعبه کې دن نه خو درې سوه او شپېته بوتان پراته وو خو هغې ته آواز نه کو ګوره ځکه هغې ته پته وه چې دا خو ټول یا لرګي دي او یا خټي دي او یا لوټي دي او اصل خو بل خدای دی نو بس هغه ته فریاد شروع کړه وی خدای مونږ خو د مقابلې توان نه لرو مونږ که خو د مقابلې وس خو زمونږ نشته او دغه ستا کور دی او تا ته پته ده چې مونږ طاقت نه لرو نو بس ته پخپله د خپل کور حفاظت وکړه او مونږ خو تختو ځکه چې که دا ظالم راغی خو نه دا خلک پرېږدي نه دا ماشومان پرېږدي او دا کور ستا کور دی بس جوړ پدې کې دا هغه غسپایان راورسېده وی پتا سو کہ عبد المطلب کم یو دے ندو و تبی زیم وی رازا رازا کمانڈر سیب دے گواڑی ندی و سرش نو عبد المطلب سیب پشکل صورت باندے انتہائی ڈرخ کو لیو او داغی وجہ داو چیغ دا پیغمبر پاک نکو او چونکہ رسول اللہ مبارک داغ پر نسل کے راغل نو سیو خپل سکا نو نکہ خوئی بدرنگ نشکے دے او ڈیر زیات وجیح او ڈیر خکل او بڑی دار او مزیدار او ڈیر دا سے بازی شکل صورت دا سی چی داغین خلق متاثر کی گی په هندوستان کې یو پیرا د ریلوې په یو سټیشن باندې مولانا شاه نور شاه صاحب کشمیری هغه په یو بوت ته ودرېد بوت نه یادوما ټکټونه چې ورکې کنه بوت نو هغه چې هغې کې دننه هندو ولاړو هغه ټکټونه یې ورکوله نو چې دی ورته مخامخ ودرېد نو هغه ورته وی ته څوک نو ده وته زه مسلمان یم انور شاه نوم مې دی نو هغه ورته وی ته په مسلمانانو کې د کم ذات سره تعلق ساتې نو هغه ورته وی مونږ سیدان یو سید انور شاه وی سیدان څه ته وایي هغه څنګه خو هندو هغه څه پېژنده وی دا څه ته وایي نو هغه ورته وی سیدان مونږ د پیغمبر خپل پیغمبر اولاد ته وایو نو نور خو هغه بیا دونه خو پوهېده پیغمبر پاک نو بس دا غبوت نه دی بلې غاړې ته راووت په شا غاړه داسې راووته او ده ته مخامخ کېناست وی ما ته کلیمه ووایه مسلمان کېږم نه هو ته وی څه مطلب لکه مسلمان کېږه بالکل خو لکه ما خو تا له څه دعوت نه دی درکړې تا له خو ما د ایمان څه خبره نه ده کړې نو هغه ورته وی چې تا ما ته ووایي چې زه د پیغمبر پاک اولاد یم نو دا دیارلس سوه کاله وشو د هغه او دیارلس سوه کاله پس چې د هغه په اولاد کې یو سړی راغلی دی هغه ما ته مخامخ شو ما په خپله زندګۍ کې دومره حسین او جمیل او دومره وجاهت والے بني آدم نه لیدلی نو چې دیارلس سوه کاله پس د هغه په اولاد کې سړی دومره باروبا او دومره وجاهت والے نو چې دونه دیارلس سوه کاله مخکې به ستاسو هغه پیغمبر سو نه ښکلی و زه په دې مسلمانېږم نو عبدالمطلب انتہائی ډیر زیات باروبا شخصیت او ډیر درون او ډیر ښکلی نو ابرهه خو سره د دې چې مشرک نو هغه عیسائی و خو دا ده چې دونه خو پوهېده که نه چې یار اوس که نه دا څوک دی څنګه چل دی او هغوی ورته ووایي چې دا د یو ډېرې لوی قبیلې سردار دی نو چې دې څنګه ور مخامخ شو نو هغه ته په هغه ځای کې په هغه وادی محصر کې د مینا او د مزدلفې په مینځ کې ښه باقاعده کرسۍ ایښې وغټه او دې پې ناست و که نه
ځان لیال تم یو دغه جوړ کړ. نو چې څنګه دی ور مخامخ شنو بس هغه وته ځای نه اوچت پاسې او بوئے ته ځان سره په کرسی کېنا او جی حضور وته شور وکړ. دا د ده دغه شکل صورت نه ډېر نغه و. او د وسره خپل تعارف معروف وکړو دغه چیر زما د قبیلې مناسب د قریشو د قبیلې سردار یم. نو هغه ورته وی خجي څنګه راغلی تاسو او ما خو راغوښتې خو لکه څنګه تاسو. نو ده ورته وی یاره زه خو دې له راغلی یم چې ستا د اسپایانو زما اوښان نیولي دي هغه دلته سرېدل نو زما هغه اوښان را پرېږده. نو بس هغه لکه خطې زلمبه چې بلیږي ته په یخې اوبه واچوي بس هغه سوړ کې ناسته او ده ته وایي یاره وایي ته خو داسې ښکلی سړی داسې ښکلی درون خوږې او زه خو ستا د روبدار شخصیت نه داسې متاثره شوم. نو تا ته دا پته شته چې زه راغلی دلته سلیمه ما د دونه په زرګونو میله لار ووهله که نه د یمن نه دونه راغلم. نو زه دې له راغلی یم چې دغه دوه قدمه کې ستاسو کعبه ده دا روانومه لوټې لوټې کومې دلی چې دلته بیا خلک عبادت ونه کوي. اته اوس دونه مشر سړی اته ما نه دا سوال کې چې زما اوښان را پرېږده په کار چې ته ماته سوال مینت وکړې چې نه ما خدای نه خوشحاله که بس خیر دې مونږ دلی څه پیسې درکړو خو دا کعبه پرېږده په آرام. هغه ورته وی چې د چا کم شي نه هغې پسې هغه سوال کوي او د پردي سي سوال کو خلک نه کوي. نو د اوښان اصل کې زما دي نو زه یې ځکه غواړم او کعبه چې د چا ده که نه هغه له د هغې د حفاظت چل ورځي. دا خو د زرګونو کالو نه را روانه دا خو زما کعبه نه ده زه یم یو خادم یم او دا څونه خلک چې دلته که نه تر نن تاریخه پورې وګورئ دا د سعودي د بادشاه سره یې مخکې څه لیکلي بادشاه ټکې هغې نه لیکي بادشاه نه لیکي او نوم وروستو لیکي مخکې دا لیکلي خادم الحرمین یعنی د حرمینو خادم. نو مونږ خو دلته خدمت کوو ملکیت خو زما نه دی دا اوښان زما دي ما نه خپل اوښان وغوښتله کعبه چې د چا ده بس هغه غواړي حفاظت به وکړي که نه غواړي نه وکوي. نو ده ورته وی زه زیر وانوم او دا چې د چا ده هغه دی زما نه خلاصه کړي او هغه چې کوم اوښان یې راوستې وو نو روایاتو کې دا دی چې په هغې کې د ټولو نه کوم مضبوط وښو وایي دی په خپله ناستو او دا اوخ نوم محمود و اسې نه چې اوس اوخ نه وایم اتی اسې نه چې اوس د چا نوم محمود وي نور ورته وایي چې هلکه دا خو د اتی نوم دی نه محمود خو ښکلی نوم دی ګورې خو هغې اتی له نوم محمود هغې و. نو بس چې په هر طرف پہ هغه اتی روانه و که نه نو تبه خو که د کعبې طرف ته بیا ولې مخ کو نو په ځای به کلک کې ناسته تر دې پورې چې زخمیم که په چړو مړو یې وو چې دې طرف ته به ځې نو قدم مې نه اغشته بس په واپس به راته او که دې خوا بې ولې مخ کو نو په بډه بوته که دې خوا بې ولې مخ کو که په شا باید بوته بیا به ته خو هغه طرف ته نه ورته. او د ده منصوبه دا وه ځان سره لوی لوی زنځیرونه را وړي او منصوبه دا وه چې دا زنځیرونه به د دې خانقابې نه چاپېره راته وکړو او بیا به دې خوا به په اتیانو پورې اتړو نو هغه اتیان به داسې خوشې به کړو که نه نو دا به روان شي نو زنځیرونو پورې به هغه کعبه ځان پسې به راکاږي ځکه خو زه د سیخانو جوړه نه وه خو اوس هم په هغې کې سیخ خو نشته خو تش خښتې دي بس ګټې دي د غر. نو بس دې په دې کشمکش کې مبتلا و او الله پاک د خپلو خزانو نه مارغان راولېږل. دې ته
عام طور دا سی ای کنه چه خلق دا سی وی دا خلق دا سی وی خدای رسول ندی ویلی گوره چه دا تو تکر کیو نا ابابیل یاد کرده ده و ابابیل تو تکر کی تنوی دا پا اصل که دا هر مرغی یو پورا لخکر تا وی جدا سی یو جھنڈ ور تا مونگو آیو کنه تاسو خیال کرده پا ده کله کله بنده بار چته ناشتی او داسې د مرغو یو رو دغه داسې تیر شي کنه بیا کله کله خو هغې له نور هم خوند ورکړي داسې تیر شي نو بیا راتاو شي یو پوره داسې یو څلور پنځه سوه مرغۍ داسې په هوا کې تاویږي کله اخوا ځي کله د په یو ځای ځي دقې ته ابابیل وایي که دا چنچڼي او که دا کمتري او که دا خارونۍ او که بل شي توتکر کې ابابیل توتکر کې ته خاص کر نه وایي هم دغې د مرغو جھنډ ته وایي نو دا الله پاک راوچت کړه او بس ټولو سره درې درې کاڼې یوې په خوله کې نیولې او دوی په دوو پنجو کې نیولې الله پاک د خپل دین د حفاظت لپاره او د شاعر الله د حفاظت لپاره او د ایمان والو د حفاظت لپاره د فوجونو محتاج خو نه دی هغه ستاسو د دې دوانوالې ټمبم محتاج دی چې اوس دی په دې چکر کې دی چې دا ټمبم رانه سکون سي ټمبم هم جوړ کړی چې دا رانه سکون سي نه نه الله دې ته محتاج نه دی چې کله د هدایت فیصله کول وغواړي نو یو پوره قوم ته هدایت او د هغه قوم مشرانو ته د یو مارغه په ذریعه وکړي د یو ملا چرچک په ذریعه باندې بلقیس ته هدایت وکړو د هغې قوم ته دا خو محتاج نه دی نو فوجونه چونکې نه وو نو الله تعالی د دې فوج نه کار واغست دې نږدې دور کې داسې خلک تیر شوي دي عقل پرست دې ته ریشنلسٹ وایي ښه چې د خبرو فیصلې د خپل عقل په اسونو باندې کینې ځغلی یې نو دا اصل کې د ملیریا ماشي و ښه نو دا راکوژو دا خلک یې ټول اوچی چل دا ابرهه او دا لښکرې ټول اوچی چل نو د دې ټولو ملیریا شوه او فینسی ډار خوونه چې خوړلې وې او د کونی نوستنې هم نه وې چې والې وې نو بس ټول د ملیریا نه مړو شو خالق لا یزال دروغ وایي دا ښه الله ته ګرانه وه چې د ملیریا ماشي یاد کړی وې نو مرغۍ بیا څله یادولې دا دروغ وایي او د ملیریا ماشي خو که اوس هم راشي او دا ټول خلک اوچیچي نو صدق دې کې صدق نه بعیده خبره نشته او دا خو د خدای د قدرت یو علامه الله بیان کړی نو علامه خو په دې شکل چې مارغه راځي او کاڼی د بره نه راغورځي خو بهرحال هغه کم مارغان چې راغلي دا واقعیا زموږ د ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیدایش نه 50 ورځې مخکې شوې ده د پیدایش نه ګورې د نبوت نه نه د پیدایش نه 571 کې دا شوی ده او 571 کې پیغمبر پاک پیدا شوی ده او دا د رسول الله د پیدایش نه 50 ورځې مخکې دا کار شوی دی او هغه صحابه چې د هغې عمر سیوا وو او په عمر کې د پیغمبر پاک نه سیوا وو نو د هغې وینا دا ده چې مونږ د هغه مرغو د خولې هغه کاڼې هم لیدلی دي او مونږ د هغه مرغو پچیم لیدلی دي په دغه دوران کې هغې پچیم کړي دي نو هغه دغلته کې پرتې وي مونږ لیدلی دي او بیا دا ټول لښکر تبو برباد کړ په دې کاڼو د الله د قدرت نه بعید نه ده او کاڼی به د سړي په سر را پرېوته او لاندې به ته وته او په څاروي کې به ننوته او د هغه نه به لاندې وته صرف ابرهه نه دی مړ شوی په موقع ځکه چې که دی په موقع مړوې
نو بس بیا خو په خورو کې د نشي خلکو ته پته نه لګېدلې او خو ځان ته سوي. نو الله تعالی ولا غ تکبر ما تاو نو په کاڼي ولګېد خو مړ نشه. نو واپس کلی ته دوړ لگاو کا. نو د خپلو خلکو په مینس کې هلته مردار شه چې خلکو اولی د چټول ریز مریض شوی و. عبرت خو به الی کنه چې خپل خلک یې وویني. نو الله ویلی الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, آیا تا نه دی کتلی چې ستا رب څه وکړه د اتی د خاوندانو سره؟ آیا تاسو نه دی کتلی چې الله پاک کوم عمل وکړه نیټو والا سره او امریکې سره؟ دا د اوسنی دور ابرهه دی او دا د اوسنی دور د اتیانو خاوندان. الم یجعل کیدهم فی تدلیل, الله تعالی دا غیغ تدبیر اغا برباد کا, اٹول تدبیر ولا برباد کا. و ارسل علیہم طیرا ابابیل, او پاغی مارغان رو لے گل جھنڈ کی شکل میں, یعنی ڈلے ڈلے دا سے. او ترمیہم بحجارت من سجیل, او اغی پکانو اوشتل دا سجیل پکانو. سجیل ستوئے نو علماء ویلی دی چہ دا دا عربی ٹکی پا اصل کی دا فارسے نہ جوڑ شوے دے. پا عربی کی او یا پا قرآن کے بعضی الفاظ دا سی دی چی دا پا اصل کی دا نور و جبو نرا منتقل شوی دی. او دے سر پا یو دغی کی یعنی دا جب پا اصلیت کے سے فرق نرازی گو رہے. لکہ قرآن کریم کی اللہ پاک اٹکے استعمال کر دے قسطواس, او قسطواس انصاف تو وزنو بالقسطواس المستقیم تلے تو وہی تلے تھا. او علماء ویلی دی چہ دا پاسل کی دا رومے جب اٹکے دے رومے تمنگ پوسنے جبا کی اٹالین جبا وائی دا اٹلی جبا او دا پا عربے کے استعمالی کی خیر دے دے یوی جب اٹکے کا پبلہ کے استعمال شی نو صدا قباحت خبر نی او دے سر دا غجب پا غا فصاحت کے سے فرق نرازی ہے. دا تفصیل میں ذکر ہوکا چہ قرآن کے اللہ پاک ویلی چہ انا انزلنا ہو بلسان عربی مبین, دا قرآن منگا پا عربی جبا کے نازل کرے دے نو چکل پا عربی کے دے نو دا قسطوس عربی نو دا خود بلے جبے دے دا قشان دا سجیل چی دے نو دام عربی نو دا خود بلے جبے ٹکے دے نو چی دے یوی جبے نو بلے جبے تا منتقل شی وغا پا غی کی رواج عمومی نو بس دا بیا دا غی شو. لکا موبائل خا نو موبائل دا پارا خو مونگ پا پختو کے ٹکے ندے جوڑ کرے کنا کابلیان دے خودے خوشحال کی نو غی دے ٹوڑو لپا پختو کی نمونی خی دے لیکاپٹر تا چورلکا وئی خا خو مونگا خو نپے جنو کدل تا دے چاہتا ہوئی چی چورلکا راغلا نابا ہوئی چی گنے دس سیا دے خو غی ہو تا چورلکا وئی او ما تا چاوے وے پا کابل کے دا سپیڈ بریکر ندے دا پا دے روڈ بانے چی دا سپیڈ بریکری نو دا خو انگریزی دا سپیڈو منگریزی دا بریکرو منگریزی دا نو وے دے تیل تے پوٹے دا غلق گولی وی آگی بانے لکلی پام کوا تین دک دے پختو کے ترجمہ کردے سپیڈ بریکر خو چوس منگا انگریزی ٹکی نشو اردو تا راڑو لے کا نا یا پختو تا نو خاما خاما بیاو ما انگریزی ٹکی استعمال ہو کا نا نو لکا موبائل دا پارا خو منگا سو ٹکی ندے جوڑ کردے پا پختو کے جد پختو کی موبائل دا سو نو بس موبائل ہوتا ہوئی نو بس دا پختو دا اس نو دا شان سی جیل ٹکی چے دے نو دا اصل کی دا فارسے دے او علماء ویلے دے چے دا پا اصل کی دے سنگ گل سنگ گل سنگ کانی تا ہوئی کانی تا پا فارسے کے او گل خٹے تا ہوئی دا خٹے نا جوڑ شوے کانے دے دا غالباً پختو کی قطکانے ہوئے کیا نا قطکانے دا خٹے نا جوڑ شوے کانے نو آگا گاپ ہو چونکہ عربے کشتا نا
نو هغه غاف په جیم باندې بدل شو نو سجیل دې نه جوړ شو. نو ترمیهم بحجارت من سجیل، هغه مارغانو دا خلق او دا اتیان وشتل په قطکانو باندې، او فجعلهم كعصف ماكول، نو وی ګرځول داسې گیا چې کوم پخلو کې جویلی شوی، یعنی خو تازه اوارې ټانټي که نه، ایو چې د غوی پخلو کې دا ټانټه ته ورکې او هغه ښه په خوند پې ووی ووی او بیا را بار کې را وې غورځوي، نو د دې نه څه جوړ شوي؟ یو شیت، یو ملغوبت یې جوړه شوي. د قشان چې د مارغانو کله دا خلک په دې کاڼو وویشتل که نه، نو داسې دریز مریض یې کړل دا ټول لښکر لکه د غوی په خوله کې چې گیا اوجو یا بارې راوباسي. الله ته خلکو له سزا ورکول اس ګران نه دی. نو زمونږ د پاره پکې څه دي؟ زمونږ د پاره دا ده، د ټولو نه مخکې خو د ټولو نه مخکې خو دا پیغام حکومت ته دی. ګوره زمونږ خبره حکومت نه اوري، خواسې د دې صورت پیغام یادوم چې څنګه ابرها او د هغه لښکر د کعبې د دشمنۍ په وجه الله پاک تس نس کړو، تباه برباد کړو. د قشان که دا حکومتونه د جوماتونو سره د مدرسو سره زیاتې کوي او دوی باندې پابندۍ لګوي، نو الله پاک اوس هم هغه الله پاک د هغه په قوتونو کې ګورې کمی نه راغلی، خان د هغه په طاقت کې کمی نه راغلی، د هغه په لښکرو کې کمی نه راغلی. نو که حکومتونه لګي او مدرسې تنګوي او جوماتونه خرابوي، نو د الله په طاقت کې کمی نشته، برباد به کې خدای به تباه برباد کړي. او دویم مونږ ته پیغام دی چې هر هغه کار چې هغې سره یعنی د هغې په وجه باندې جومات ته مدارسو ته علماو ته نقصان رسی، نو د دې نه دې زمونږ مال او جان او وخت او صلاحیت مونږ بچ اوساتو. ګورې ځکه د الله په پکړ کې ګورې کمی نه راغلی، نو هسې نه چې خدای مره ونیسي په دې خبره باندې. نو خپل ځان دې محفوظ اوساتو جومات ته یا یو مدرسې ته یا یو خانقاه ته یا یو تبلیغي مرکز ته یا د جهاد یو مشن ته، د زمونږ د لاسه نقصان اونه رسي ګورې، ورنه د الله په گرفت کې براشو. دا د علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل پیغام مونږ ته دی. مونږ ټولو کې د الله پاک صحیح طور باندې انسانیت پیدا کړي. یو عالم نخلې نه لږ نامناسب الفاظ ہوتی دی کراچی کې، یر جی یر داغې نه داسې د خلکو یو مسله جوړ کړې ده، او داسې یو سړی به چې هغه له بس سوره فاتحه نه ورځي، هغه هم لګیایي او کنزل وکوي او علماو پسې او پټ کې به ککړ نه او عالمانو ته به کنزل کوي. یو خدای پاک زما دې توبه وګوره، وایي د پیغمبر پاک باره کې داسې ویلي او د قرآن باره کې داسې ویلي، په خپل لمونځ نه ورځي. د یو صحابي نه یو غلطي شوې وه شوې وه ته، او د هغه نوم حاتب ابن ابي بلتعو. دا اوږده خبره ده، بل وخت کې به چته وکړو. خو د هغه نه یو غلطي شوې وه، یعنی جنگی اعتبار سره، د جنگ په حواله سره. نو هغه پیغمبر پاک رونیو ودا کار دی، ولې کړی؟ هغه وته خپل عذر پیش کړي چې زه معافي غواړم، زما نه واقعي غلطي شوې ده او زه بخنه غواړم، بس غلط کار شوی ده. او وجه دا وه، خپل وته وجه مو وې چې دې وجه نه ما نه دا کار شوی ده، ما څه قصدنه مدن داسې غلط نه کو، خو بس وشنو.
خپل معذرت پیش کړ. عمر رضی اللہ عنہ خو چونکہ مزاج کی سختی ہوا نو اغه وته یا رسول اللہ بس مالا اشارہ راکے سر تے وام نو سر وام نو پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل وی عمر ته خبرې دی حاتب په بدر کې ایسا غشته ده د بدر په جنگ کې شریک شوی دی او چې کوم سړی د بدر په جنگ کې شریک شوی دی د هغه باره کې الله آیت نازل کړی دی چې اعملوا ما شئتم قد غفرت لكم. یا لوکو چې کوم کسان په بدر کې شریک شوی دی ستاسو دومره لوی اعزاز دی چې سم زړه غواړي هغه کوی ما معاف کړی نو دته خو د مخکې نه معافي شوی ده ته تینه څنګه سر وخې دلته ګناه نه ده کړی چې دته معافي شوی ده ځکه د بدر کې ساغشته ده. نو چې څنګه وته دا وی نو عمر رضی اللہ عنہ په چغو چغو جوړل وی چې دې خبرې ته خو مې خیال نه دې ته مې فکر نه هغه ته وی ځه ته معاف یې بس غلطي دې شوې ده نه بس ځه. د دې نه دا پته ولګېده چې که د یو سړي نه یو غلطي وشي که نه نو د هغه هغه سابقه تاریخ ته کتل غواړي چې ده په دې تیر شوي څلوېښت پنځه څلوېښت کاله جون کې خدمات څونه کړي دي نو که اوس پنځه څلوېښت کاله پس د ده د خولې نه یو نامناسبه خبره ووته که نه نو ته به په دې یو خبره باندې د ده هغه ټول ارسل په صفر کې ضرب ورکې او هغه چغې وایي چې ما نه غلطي شوې ده معذرت غواړم بس ما د خولې نه غلط الفاظ ہوتے دي اته وای نه خدای خو دې معاف کوي خو زه خو دې نه معاف کوم او الله به دې معاف کړي خو زه خو د الله نه ډېر لوی یم نو بس زه دې نه معاف کوم تا خدا مطلب دی کنه. نو یو دونه چخچرې غوندې سړی بوی بس ځان ته به موبایل لګولي او بس لګیا یې کنزل به کوي چې پلان کې داسې ویلې دي دا د عقل نه سړی بېغم وي نو داسې کوي د هر چا یو خپل حیثیتي په معاشره کې د هر چا یو خپل مقامي الله دې د خلکو د بیزتونه مونږ ټول محفوظ وساتي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم عليه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا ضرا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.